نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله پاک فرمائی فلا وربک پس قسم دی ضربستا لا یؤمنون د ایمان نروڑی حتی یحکموک فیما دی ایماندار نشی که دی تردی پوری چه ترکم پوری دی پخپلو فیصلو که تو دا اللہ پیغمبری او تی حکم نی منلی چه تا کم فیصلی دا حکم په تور باندې دا حکم په تور باندې کړی او دی هغه زړه نه ومني پس ځکه هغه د پاره سو یعنی بغض حسدونه ساتي چای کستاسو خلاف هم یو فیصله رسول الله سلام کا آمنا و صدقنا جی بس ما ته منظور را چې څنګه تاسو حکم فرمایي ټیک شو پس ورکه بم داد راولي چې دا فیصله کې داسې کړی و نو دا به داسې ګوره خوا دا ولې ګوره داسې فیصله او پس ورکه بم نه راولي ولې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خو غلطه فیصله کولې نشي نو چې کومه پوری وې دی هغه پوری دی دا مسلمانان کې دی نشي تر کومه پوری چې ستا په فیصلو باندې دی هغه ته سرخ کته کړی نیوي او دا زړو د مسلمانانو تم دا خطاب دی يهود او کفار خو رسول الله سلام منی نه نو کفار خو یې منی نه نو هغه ته رضا مسلمانانو ته دی او چې ځان ته په ظاهر کې مسلمانانو یو په ځل کې نفاق نو هغه تم دا خطاب دی ولې چې په ظاهر کې مسلمانانو نه ته خو د مسلمانۍ خطاب کیږي کنه نو الله پاک دا اوس فرمایي چې چا د زړه یعنی دا رسول الله سلام فیصلو نه منلو هغه خو بس مطلب دا دی چې تر هغه پورې هغه یعنی صحیح مسلمان نشي کېدی او بیا الله پاک فرمایي حتی یحکموک تر دې پورې چې تا تسلیم کی خپل حکم فيما شجر بینهم باغ باهمی اختلافات خپلو کې یعنی په خپل منځ کې چې کوم اختلافات دي په هغه کې تا صحیح فیصله کوون کې ومني ثم لا یجدو او بیا نمومی دی فی انفسهم په خپل زړونو کې حرجن سکټکا یا سوسوسه چې ګیره کړه رسول الله سلام دا فیصله داسې کړی او داسې بخوا دا خو بیا تا رسول الله سلام په فیصله کې شک ظاهر لہذا داسې بم نه راولي مما قضیتا دا هغه فیصله په باره کې چې شوی دا کما ويسلمو تسلیما او بیا تسلیم کی یعنی ومني په صحیح منلو سره دغه فیصله د رسول الله صلی الله علیه وسلم وصلی الله پاک فرمایي ولو ان كتبنا عليهم وای کچره مونږه مقرر کړی وي یعنی حکم مرکړی وي دی علیهم دیتا انقتلوا تاسو ځانونه قتل کړئ انفسکم خپل ځانونو لره یعنی الله پاک فرمایي وای کچره مونږ په تاسو باندې داسې یو حکم نافذ کړی وي چې به یې لکه خپل ځانونه قتل کړئ او بل څه اوخ رجو من دیارکم یا اوزی د خپل کورونو نه مونږ ته ښکارونه کې څوک دا وایي چې بھئی د خپل بنگلې په پرې دی ځای د ځنګل ته بس دا پرې دی داسې چې څوک پکې راځي بس راځي په چا بغم غرض نه کوي بس دا د الله لپاره پرې دی نو تاسو څه خیال دی زه دلته کې ته دا خبرې کوم کنه لکه دلته کې الله پاک دا یو مثال ورکړی دی دا ما تاسو لم یو مثال د دې ځای درکو دلته کې الله پاک فرمایلی وایي چې چې موږ دا پتا سو دا فرض کړو چې یا خو ځاونه تاسو نه دا ګناه شو بس ځان له پمره چارو راکاږي په خپل خپل کوي ځاونه نو ځان خو ډېر خوب دی بیا مو یا مو ته ویل چې خپل بنگلې او باغونه هر څه پرې دی یو ځای ځنګل ته بس الله الله کوي ما فعلوا نو تاسو به دا حرکتونه نه کړی دا کار به مونږ الا قليل منهم مگر ډېر لوګو کسانو به دا حکم منلې وي
نو پدې کې چې کوم مهاجرینو نو هغه خو 100% دا حکم منل ولی چې خو خپل کورونه جایدادونه پرې خو حتی کې چې په فتح مکه کې بعض صحابه ته بلکې ټول ته خلکو پیشکش کو چې راشه ستاره کور مې زما په قبضه کې دی هغه والا هغه ورته نه ما الله د پاره پرې خره بس اوس دې طرف ته ګورم نه لام نو هغه ته لام نو موږ به بیا لار بشو بګورځو ته پیدا شي موجود ته وی شي موجود ته شي هغه ورته چې ما د الله د پاره دا پرې خره کړه نو ایزوس دې طرف ته ګورم نه تاسو دې اندازو لګوي نو هغه په داسې حالت کې چې کوم دې خپل جایدادونه پرې خو نو ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په ذکر کې وی او هغه او فرمایي د دې په جواب کې وی چې کچره د الله دا حکم راغلی چې زاونه قتل کوي او خپل بچیم قتل کوي نو ما بر ځانم قتل کړو دا بچی به د الله پر عذاب باندې قتل کړی او کور او جایداد خو به سم پرې خري نو الله پاک دا ځکه الا قليلا قليل منهم د دینه بلغو کسانو دا حکم منلی او ډیرو بنوي منلی دا سخت کوم کنه ولو انهم فعلوا او کچره کړه دی دا عمل ما يعذون به دا هغه حکم په وجبانه چې د کم په دیتا نصیحت شوه دی لکان خیر لهم نو دا بر دی د پاره بیا ډیر بهتره وي واشد تثبیتا او بیا ډیر په یعنی په دین کې به ثابت قدمه ذریعہ جوړ شي ور دی د پاره یعنی که چره دا حکم الله پاک نازل کړی وي او د چا منلې وي نو دا به هغه د ایمان د قوی کېدو یو نه خبره خو الله تاسو باندې ډېر مهربان یو پتا سي داسي حکم رونه لګلو نو يهود بداوي چې تاسو باندې کوم دی هغه سخت حکومت زمو په یو رس کې چې کوم دی نو دومره خلک چې کوم دی نو هغه ځانونه مرګ ته پیش کړو نو خو شرک کړو کنه د خدای چې موسی عليه السلام ژوند دی او چې هغه لارو دلته کې د بوت عبادت شروع کو د سخی عبادت شروع کو داسې ظالمانو نو الله خو بوله بیا سزا ورکول کنه چې د نبی په موجودګۍ کې تاسو شرک کوئ او بوتانو ته سجدي کوئ او د سامری خبره مومنه لو هغه په خبرو کو او هارون علیه السلام تاسو ته لګیا دی هغه ته وایي چې ګورداسونه کوي ګورداسونه کوي او ګوردا ظالمانو کافران بشي او دا خبره مو نه منلو او دا سامری خبره مو منله او هغه ته سجده وکا نو دلته کې الله پاک فرمایل چې وي دغه نو ایته بیا مطلب مسلمانانو چې تاسو بس صریح د الله خلاف کار کړو واذا لاتیناهم نو بیا به کچره دی دا حکم منلې وینو بیا به مونږه ورکړې وې دی تمل لدن اجرا عظیما د خپل طرف نه ډیر لوی اجر بیا الله پاک چې کوم مهاجرین یو چا کوم صرف د الله د رضا لپاره پریخي دي او د الله د رضا لپاره جنگیدل دي نو یې ډیر لوی اجر ورکو ولهدیناهم صراطا مستقیما او ضرور به هدایت کړو دي تدنی غلاره نو الحمدلله چې هغه ټول مهاجرین او انصار الله پاک په هدایت باندې کړی دي ومن یطع الله والرسول او چې چا تابعداري وکړه الله او دغه رسول فولائک مع الذین بس دا هغه کسان چې وی به هغه کسانو سره انعم الله چې په چا باندې انعام کړی دی الله پاک علیهم پای باندې من النبیین د نبیانونا والصدیقین او د صادقانونا یعنی رښتونو خلقونا والشهداء او د شهیدانونا چې د الله په لار کې ځانونه قربان کړی دي والصالحین او د نیکانو خلقونا چې نیک عملونه کړی په دنیا کې وحسنا اولئک رفیقا او دیر خده دا خلق دا چې کوم ذکر شو الله پاک ګورس نبیان صدیقین شهیدان صالحان وې د دې رفاقت ډیر اولایک رفیقا د دې دا رفاقت ډیر خده چې دې ملګری تاسو جوړ شي
نو ګوره په ورځ د قیامت باندې چې کم خلک چا نیک عمل کړي وي صالحانو کې به څوک پاسي چا الله په لار کې جهاد کړي هغوی به شهیدانو کې پاسي صادقان به هغه خلک چې چا وعدې رښتونې کړي وي اکثر ریشې ویلي وي دروغ یې نه ویلي اړو په خپل ژوند کې یو پیلم دروغ نه ویلي نو هغه صادق دی او بیا ګوره نبیانو پسې د صادقانو درجه چې دا ډېر ګران کار دی په دنیا کې یعنی دا رښتیا ویل او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام کې لومبي خصوصیت د نبوت د دعوی د مخکې چې کوم دی هغه په رښتینو کې مشهور عربو ورته رښتینی وي صادق او دویم امین به ورته وي ځکه چې یو ریشا د خپل مطلب د پاره سو ریشا د وی بیا درو الجی بلجی او وادي مادي کوي د ځان خبرې جوړي خو هغه خپل کار سمي درو خبرې جوړي او بل خبره دار چې امانت کې چې امانت وخت راشي د ورکولو نو بیا به تعویلات کوي یا خوا دې خوا به کوي نو دا دو خبرې په پیغمبرانو کې حتی الامکان او حتی الوسع د الله له طرف نه دا موجودي وي د پیغمبر په هر یو پیغمبر کې الله سبحانه وتعالی فرمایي ذالک الفضل او دا فضل د الله په خاص من الله د الله د طرف نه وکفا بالله علیما او پس کافی دی الله پاک او هغه ته هر یو چیز پته ده الله سبحانه وتعالی ته یعنی هر څه پته ده او هغه علیم ذات دی الله پاک دې موږ ټول په دې آیاتونو باندې عمل توفیق راکړي زموږ اناس ته الله سبحانه وتعالی په خپل درگاه قبول او منظور کړي یا الله موږ سره رحم کرم والا معاملې په دنیا او په آخرت کې زموږ اناس ته په خپل درگاه قبول او منظور کړي او یا الله خو په دې کې زموږ څخه کبیر ذاتي شي نو معافي راته وکړي موږ نه کارونه والي چې ستاسو تر رضا او د لقا او د قرب سبب جوړ شي په موږ کې په کورونو هسپتالونو کې څومره مؤمنان مسلمانان دي باران شفایاب څومره قرضداران دي قرضونه اخلاص د چا څه شدي حاجات د خپل غیبي خزانونه وته پوره کړي د حق والا او د رزق فراخ صبر ټول مؤمنان مسلمانانو په خپل کور وطن باندې کې د ټول عالم په مسلمانانو باندې رحم کرم وکړي او څه مشکلات دي دغه مشکلات حل کړي زموږ تر اوسه پورې څومره مسلمانان بزرگان رشتہ داران آبا او اجداد وفات شوي دي د ټول مغفرت وکړي په آخر کې به د عظیم شان کریمه زموږ هم نصیب کړي چې لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه